Mano. Lembro. É bonito, é melhor de correr. Trouxe. Mano, baba, oi. Bag da sin gala, o saiki o jam. Da pa ke zamash mulanor janat te wakhla. Bale da sin ke che da dwaalo ro ga ushi. Huri de zamash wi gulaman me darkla taala. Salamuna ni ki hilo ehtiramat. Pa khair ale zo Navid Khan im o pa navi farawana pa navi video ke darta har kali wayo. Di wakh maujood im da 400 di pa khuli alaka pa khuli sin pa gala. Ta zu shata kate she da sin di wadu ki sin gote di. Da da darya jindi di. Da jindi pa gala walalim. O da shotal pati di. Da di bara kate wem. Da shotal pati da si di. Da sin gala da pa uri ki dilta ubi bi. Pa di ta se kate she. Wondi wal da ga di. O pa di ki ubi bi. نو جمین بیا خو ور نه ویل کی پدی باندې دي دان شوتلی وګر گیا غان بیا کر ددی دے خلق نو راغلم چرسدی ته ما وی چتا سلا چرسدی خو يم راغلم توتی بولتا جندی تا نو ما وی جی ولاغ یو کم برا بہی جو برا سبزیانو بوٹی دی پٹی دی قسمه قسم سبزیانی هر قسمه چی جمی کی کم کی او دا شاتا تا سو کتی دے داسین دی نو سین دته یو سو کلی نظارے هم بیا جو برا بیا د ټول سبزی بارک ویم او که زما په چینل نه وی پین خان ولاغ نه خانو چینل سبسکرایب کې او ملګرو سره ویډیو شیر کې دا تاسو غوته شه دا خپل ویو د درې جون دی دې هوتا څوک دې شه دا ان سره پر دا زما نظر چې کوم دې پر لګي دې پر ما صرف شوتل او دا جمدر دا غیا خاري دا چې پدې چړم دا سي دې ان طرف ته هم دا سیستم دې سینا یې سره تاسو پدې خو سبني شه خدا بس لاندې نو بکی ډیر خپل فصل کې تاسو دې جمدر تا کتی شه دې بوچړ دې تا خیر دې بلی شوی دې خو لکه دا خو غاتې شه ډیر غړ ته زه زه بره خې جمع او تاسو ته پوره دا خم پټي درته خم ډیر خپل مزدار سبزی دې تازه تازه چې تاسو ورته ګوره نو کله کې به مو اوبه راځي نو اوس مو بره خېجو تاسو په دې پاڼو به بره خېجو دا دی روان په پولا او دی په داټي پرګو ساګ دام د ترازون کوم او دی خو ګوپیان دی دا ګوپیان دی دا ګوپیان ګوټی دی چې په دنه ګوپیان ګلونی هم درته کوم او ټي پرګو ساګ هم ترازون نو ما سره اوسه مخته جو دا د ګوپیانو پټې دی او دی کې ګوپی ګورو دا دی دا وړو کې ګوپی دی پکې وړو کې ګوپی ګل دا سه ټولو کې شته خدا لا وړې دی کې لا ټایم شته نو دی که خونیشتا سر تا غد گورو ای که گورو دی خواه دا دی دا غد گوپی دی او اوز دی خواه تا تیپر گو ساکه تا سو کرتا گوپیان پتی دی خوخ کولی ماشاءاللہ او دا نری پالک تی دی پیپلی بانی دو دا غد دا تیپر گو ساک دی نو دا بیا دی چار سدی میل منډه ته وړي کته تا خو کې نوال ته نه ځل نه وړې او دی کی دا دی خو دا نری پالک تي تقریبا ا نری پالک تي دا نری پالک ته خدا ډیر رنگي دا سې کی څه خو دا وسوړو کې مده او دی خو مخ کې درته مولې دي دنیا دا ملخوزي دي ملخوزي ساګ ورته کې سوي عادي نو ټول درته په نمبر نمبر خیمه دا پټوړي دی دي کوم دغه کاری نه کیمرا کې خو دا غدي نه ښکاری دا دي نره نره سکی راوي سي پالک ساګ دي او دا دنیا دا دا دنیا دا نو مړه دا غټه درته بیا ځخم دا نره وړه دنیا دا دا او دا هم د ګوپیانو دا غدي خو دا غټ دي کې ګلونه ماته لري نه ښکاری دا غدي ګل دغه دی مطلب برابر دی دغه دی دغه دی
تاسو ټول کې شمه کې مونږ غوډم ټول درته خیمه مولای دی مولای او زر تر ازم کوم چې کم د مولای دا پز مکه کې تاسو شوی دا کار نه دا مولای دا خټ وړکا مثلا خو دا وړو کې پرم نه هدا مولو پټې دي هغه مکه تا غړه دنیا خیم او اله خو ورزوم دا مولای دی دغه دی وراټه هم درته خیم وراټه او دا پدې کلی ورته پیاز کړلې ده ښکاري دوګي په شان خدا دې پیاز شنه پیاز دا هم د دنیا پټې دا او دې کې تاسو ګوره دا ټول دنیا ده او پسې بیا ګوپیان دي دغه دغه ګوپیان دي او دې خدا مل خو ځو ساګ دي په دې په پوله ورته دغه کری نری شنه پیاز نو دا مولای دی زر ته مخکې نور سم خیم پالک ساګ ګورم چا کم ځای کې دي پټکوي دي اراټه او دا اوس بند شوی دی اوس ترې ډېر رنګ کوي جوړ شوی دغه سسټین والار دی اراټ خو دا د سیلابونو د وجې بند شو او ختم شو دې سه سامان هلته پروت دی ورته بیا خیم دې نه بعد او دا تاسو کتی شو دا اوس د ډېران کوي دی اوبه کوي په دې او دا هغه اراټ دی چې داسې ما یاد وله اراټ نو دا خو بیا 2010 سیلاب کې دا غرق شو دا دلته به غوایان تاوېده اوبه بیا راوېستې نو دا هم کوي دا غرق شوی دی بس اوس هم دین هم د ډېران کوي جوړ شوی دی دې خوا دا اونی دي دې کې دا کوم چې زمینداران دي دې کې پوړو کې دلته ټماټر کېږي او نور سبزیان کېږي نو دې ځای کې دلته کې دریا سب سسټم یې خور کړي کې پیکنګ کېږي دې خوا دا یو سو بوټي خو دلته زه تاسو دا یو سیس خیم دي اونه کې دا چیړ دی دا لوچی اونه ده دا چیړ دی دا چیړ دی اونه کړی دی بس لږ راغلم دا لږ بوخورم چیړ خو به تاسو سیم پېژنې دا چیړ لوا په ډېره پېژنې ډېر کلک دی دغه هلته اوبه ډېر ښکلي موشن وکړي خو ډېر لرې نه ځم ځکه چې زه آلرډي ډېر لرې راغلم او دا بره نه سین وي دغه هلته مې یو بل اراټ ولیدو دغه دغه علاقه کې دی دغه ځای کې خو ورځم چې دا بند دی کسه خو دا ته داسې کار لکه چې لوټې پکې دي نو اوس ورځم ویډیو ولا کوم په دې چړی ور پوزیږم داسې دا هغه اراټ ته کوم کې چې اوبه دي او لږ آباد غوندې ښکاري دا تاسو کدې چې دا لوټې دي خو دې کې خوره ده او دا هم بند دی دا کوم دی چې غوا تړلې ده دغه هلته کې دا غویان به تاوېده دا به تاوېده او دغه نالې کې به دې اوبه داسې تللې دې ډېږې ته به راتلې دې نه به دغه نالې کې داسې مخکې وتی او بیا به تلې زه چې دې دویم ټوبیل ته را لاړم نو ما ته ټول آیډیا ذهن کې راغله چې دینه سنګه اوبه روځي او تا لوټې لاندې ځي دا ړومبي چې ما کتل نو دي خو ما ته څه پته نه لګي چې دا څنګه کېږي خو لکه چې زه دویم له لاړم نو ما ته صحیح پته ولګېده مونږ له پکار چې داسې تاریخي ځایونو ته ویزټ وکړو او الله تعالی په قرآن پاک کې په خپله فرمایي چې مفهوم یې څه داسې وي چې په دې دنیا او ځمکه کې وګرځه نو دا الله پاک هم فرمایي او مونږ له پکار چې ټول دا خپل دا ماحول سټډي کړو او دې کې غور فکر وکړو په دې وګرځو نو دغه به زما پیغام دی زما زړه د اسمانه غوندې رنګین دی او زما زړه کې ستوري ستوري خلک اوسي ملګري اجازه درنه غواړم دا ویډیو اختتام ته رسوم او خپل ماحول د خپل چاپېریال خیال ساتئ د لوی الله په امان لیمبو یې د بوټي نه مې راوچو کړو ډېر ترش دی خو زه خیر الله حافظ ما ویډیو ختمه کړم.